نجلۍ د کړکۍ پرده چوله کړه. د سهارني لمر ژېړې وړانګې یې پر سپین مخ ولګېدې. له ویښتو یې سره بخونده رڼا پورته شوه. یوه شېبه یې له پورته انګړ ته وکتل. غره یې واخیسته او ځان یې پړل مخ یې په کټ وغورځاوه. یو ورو غږ یې واورېد. ته لیونی یې لیونی. نجلۍ هماغسې اوږده غځېدلې وه. تورې څڼې یې د ښې اوږې له پاسه په سپین بالښت غونچې پرتې وې او ورو ورو سونګېده. وروسته په اړخ راواوښته. د لویو سترګو سپین یې د کوچنیو نریو رګونو له لاسه سور بخوند ښکارېدل. په مخامخ کټ ناستې چاغې نجلۍ ته یې وکتل او سره راټولې ډکې شونډې یې وخوځېدې. زما ساده ترورزی، ته څه خبره یې؟ چاغه نجلۍ ولاړه شوه. د پردې یوه څنډه یې په ګوتو کې ونیوله او په داسې حال کې چې لاندې انګړ ته یې کتل ویې ویل: لیونتوب مه کوه، ته هغه ته وګوره څه بلا ده. یو وحشي کلیوال. دا یې وویل. پرده یې پرېښوده او د غځېدلې نجلۍ تر څنګ کښېناسته. ورو یې وویل: له زړه یې لرې که، ایسته یې وغورځوه. زړه دې داسې چاته ورکه چې ستا وړتیا ولري. ته ښکلې یې، لوستې یې، د شتو مو شمېر نشته، کورنۍ مو په عزت یادېږي، خو ستا بیا په دې ټوله دنیا کې خپل مزدور خوښ شوی دی. نجلۍ په خوابدي غږ وویل: ته په دې شیانو څه پوهېږې؟ مینه داسې څه نه ده چې یو څوک یې په خپله وغواړي او یا به یې پرې ورکړې. مینه په خپله راځي او د انسان د خوښې پرته د هغه زړه ونیسي. هغه کسان چې غواړي چې ځان په زوره مین کړي او په مینه پسې ګرځي، دا مینه نه بلکې د شهوت غلامي ده. مینه د سهارنۍ وږمې په څېر پاکه او زړه راښکونکې ده. چاغې نجلۍ ته خندا ورغله. تنګې سترګې لا پسې تنګې شوې او په ملنډو یې وویل: دا د کتابونو خبرې پرېږده لیونی. دا ته خو د کتابونو خبرې ښکاري، ځکه چې تا مینه نه ده کړې. ته د مینې په راز نه پوهېږې. ته چاغې نجلۍ خو کاشکې چې په یو سم شي خو مینه وای. له رنګه تور، ببر ویښته او خیرنې جامې. اوف خدایه. نجلۍ یو سوړ اسویلی ویست. ولاړ شوه. پرده یې چوله کړه او ویې ویل: ته یې بدرنګه بولې، خو ما ته د طاووس تر بڼه کې م ښایسته دی. 2 میاشتې کېږي چې هر سهار مخکې د لمر ختو څخه راویښېږم. کله چې د لمر وړانګې د پردې په پاسنۍ برخه ولګېږي، هغه مهال دی هم راځي. 1.5 ساعت د انګړ په ګلانو او چمن کې کار کوي او بیا بیرته په خپله مخه ځي. زه په همدې موده کې دلته ولاړه یم. هر سهار مې همدا حال وي. ورته ګورم او ژاړم. نجلۍ یو سوړ اسویلی ویست. یوه شېبه غلې شوه او بیرته په خبرو راغله. په لومړي ځل مې په همداسې یو ژیړ سهار کې ولید. له خوبه راپورته سوم، سترګې مې وموښلې او له همدې کړکۍ مې لاندې وکتل. یو نری خو خیرن ځوان ولاړ و او په پای کې د انګړ د منځ سړکونه مینځل. له کوټې ووتم، په زینو کې کښته سوم. په سالون کې مې پلار، مور او کوچنی ورور سهارنۍ ته ناست و. پلار ته مې مخ ور واړوه. سلام پلاره، دا پردی سړی څوک دی؟ هغه خپل عینکې په سترګو سمې کړې. د میز په سر له یې شغاب څخه یې د کیک یوه ټوټه ور پورته کړه او په ډکه خوله یې راته وویل: مزدور دی، سهار سهار به یوه کړۍ راځي او انګړ به پاکوي. زه د تل په څېر له یوې پراخې زیرپیرانۍ سره سرتور سر د باندې ووتم. د عادت له مخې به هر سهار یوه شېبه د تاکونو د چیلې لاندې په ایښه چوکۍ کښېناستم او د انګړ له ازادې هوا، سرو ګلونو او شنو وښو څخه به مې خوند اخیست. لاړم په څوکۍ ایښی کتاب مې راواخیست. دا یو عشقي ناول و چې ما به یې هر سهار څو پاڼې لوستې. ځوان ته مې پام شو. د تاکونو ترمنځ له یوې لویې چولې څخه ښکارېده. د هغه راته شا وه. خړ کمیس د ولو په برخه کې په خولو لوند و او په کوچني لور یې د انګړ واښه ریبل. د کتاب په لوستلو بوخته شوم. د پاڼې د اړولو په وخت کې مې سر راپورته کړ. ځوان خپل پخوانی ځای پرېښی و او د انګړ په بل سر کې یې په زړېدلي سر واښه ریبل. په دا بل سهار کله چې د چیلې لاندې کښېناستم، د 2 تاکونو د تنو ترمنځ لویه چوله سره ګلانو نیولې وه.
ځکه چې 3 لویې ګلدانۍ څنګ تر څنګ ایښودل سوې وې. دا یوازې لویه چوله به چې زما د ناستې د ځای څخه به د انګړ ډېره پراخه ساحه ښکارېده. په بل سهار چې کله د چیلې لاندې کښېناستم، د 2 ولاړو تاکونو د تنو ترمنځ لویه چوله سرو ګلانو نیولې وه، ځکه 3 لویې ګلدانۍ څنګ په څنګ ایښودل سوې وې. دا یوازینۍ لویه چوله وه چې زما د ناستې د ځای څخه د انګړ ډېره پراخه ساحه ښکارېده، ځکه د تاکونو له تنو سره د مرسل د ګلانو یو متری بوټی ولاړ و. له پورته د تاکونو ګڼې پاڼې له چیلې څخه راځوړندې وې، او د ګلانو پاڼو ترمنځ د کوچنیو سوړو څخه پرته بل هېڅ هم نه ښکارېدل. خدای شته چې یو څه خوشکه راغله. له خولې مې چیغې ته ورتنه راووته. ځان خپل لور په چمن پرېښود. د هغې په زړېدلي سر 2-3 ګامه لرې راڅخه ودرېد. د هغه په غنم رنګه تندي ډومبک ډومبک خولې ولاړې وې. هڅه مې کوله چې خپل ځان آرام وښیم، خو لاسونه مې له خشکې لړزېدل. او ورو مې وویل، دا ګلدانۍ دې د څه دپاره دلته ایښي؟ پرته له دې چې سر پورته کړي، خړې شونډې وخوځېدې. ښې نه ښکاري؟ هغه په دې خبره یو رنګه ویره راته ښکاره سوه. ما ځان آرام کړ. نه، په خپل پخواني ځای ښه ښکاري، بېرته یوسه. هغه تر یوې ګلدانۍ لاندې ووت او بېرته په خپل ځای کښېښوه. ورو یې وویل، که سبا ته یوسم، پروا خو به نه کوي؟ پرته له دې چې د کتاب څخه سترګې واړوم، ومې ویل، ولې درنې دي؟ نه، خو ما ویل چې دغه نږدې چمن به راورېږم. مزدور دی، سهار به یوه کړۍ راځي او انګړ به پاکوي. هغه یوه شېبه غلی و، وروسته یې لنډ ځواب راکړ. هېڅ. وروسته چې مې کله سر د کتاب څخه پورته کړ، د پخوا په څېر مې د انګړ ډېره برخه لیدی سوی. ځوان لا په پخواني ځای کې واښرېبل. په 3م سهار د ویلې ټول چمن د غالۍ غوندې یو حال او ښکلی ښکارېده، خو چولې ته نږدې واښله د پخوا په څېر رسېدلي وو. د ځوان بیاتي په لاس کې وه او د ګلانو په منځ کې ولاړ و. ما وویل، ای ځوانه، د چمن دا ځای هم ورېبه، وروسته بیا کولی سې چې ګلان جوړ کړې. ښه، نن به یې ورېبم. خو همدا اوس لوره واخله. د هغه تندی تریو شو. ویلې دي چې څه ووایي چې ټک ګامونه یې واخیستل. د چمن په سر یې ښې خیرن څادر یې ورپورته کړ او له انګړه ووت. په زړه کې راته یېره سوه. فکر مې وکړ چې کار یې پرېښود. له ځان سره مې ویل، بلا مې ورپسې. خو په هغه غرمه چې کله د پوهنتون څخه راغلم، ټول چمن په یو حال و. نجلۍ غلې شوه، پرده یې پرېښوده. کټ ته نږدې د میز په سر ایښي ګیلاس یې د جګ له اوبو څخه ډک کړ، په سر یې واړاوه او د خپلې ترورزۍ تر څنګه کښېناسته. چاغې نجلۍ د هغې تر اوږدې غاړې خپل لاس راوګرځاوه، ورو یې ورړنګه کړه. د هغې سر یې په خپل زنګانه کېښود او د تندي له خوا یې د خپل لاس ګوتې د هغې په تورو ویښتو تېرې کړې. نجلۍ په مخامخ دیوال راځړېدلي انځور ته وکتل. په انځور کې 2 د غاټولو سره ګلان ښکارېدل. بې له دې چې بلې خوا ته وګوري، په مړاوې غږ یې خپلو خبرو ته دوام ورکړ. پوهېږې، د مور له خولې خبره شوم چې هغه ټاکنده غرمه راغلی و او چمن یې ریبلی و. ذهن مې له پوښتنو ډک سو. په سبا چې د باندې ووتم، دی د سړک په جارو کولو بوخت و. یوه شېبه مې کتاب وکوت، بیا ولاړه سوم. 2 ګامه مې واخیستل او د هغه تر څنګ ودرېدم. ورو مې وویل، ولې دې د سهار لخوا چمن نه ریبه؟ هغه په جارو راټولې سوې پاڼې او غزلې په پلاستیکي سطل کې واچولې. ویې ویل، څه فرق کوي؟ خو تا نن سهار هم چمن ریبلی سو، نو څه لپاره په ټاکنده غرمه راغلې؟ هغه ځواب رانه کړ. ولاړه او 2-3 قدمه لرې یې
د نل خولې ته پلاستیکي پایپ ور واغوست. زه هم زیل واخیستم چې دا خبره به هرومرو معلومه ومه. په خوشکه مې ورته وویل دا ته وایم کوڼ یې که څنګه؟ د لومړي ځل لپاره یې نیغ راته وکتل. په سترګو کې یې شرم، معصومیت او قهر سره ګډ سوی و، خو غږ یې پوست و. دا یې وویل ولې مې ځوروې؟ چمن ورېبل شو، څه سهار څه غرمه، اوس مې پرېږده چې دا سړکونه پرېمینځم. او د غځېدلې اوږده پایپ په څوکه پسې ولاړ. ما په لومړي ځل ماته وخوړه. خپل ښایسته او غرور مې تر پښو لاندې لید. خپل ټولګیوال مې سترګو ته ودرېدل. هغوی چې به زما سره د خبرو کولو لپاره ستا پوښتنې راڅخه پوښتلې او بیا به زما د نوټ د کتابچو د وړلو لپاره پلمه پیدا کوله. خو اوس د لومړي ځل لپاره یو نالوستی او خیرن کلیوال زما د خبرو څخه ستړی شوی و. دا نو ما ته د زغملو وړ نه وه. ګړندي ګامونه مې واخیستل، ورغلم او په خوشکه مې ورته وویل ته باید د خبرو کولو ادب زده کړې، بې ادبه، بې سلیقې. هغه وخندل. خو ما یې هېڅکله په تورو شونډو کې دا ډول خوږه خندا نه وه لیدلې. هغه یوازې د پایپو اوبو ته کتل چې په رغړېدو یې د سړک خړه خاوره ورسره وړله. ومې ویل نور نو تا ته ضرورت نه لرو، پوه شوې؟ احمقه. لړمون مې ور واخیست. ته یو احمق او بې سواده کلیوال یې. او ته یوه لوستی خو کم عقله نجلۍ. خو ما ته یوازې ژړاره پاتې وه. بې اختیاره مې له خولې وچیغه ووته. هغه پایپ وغورځاوه، زما مخې ته ودرېده او وارخطا یې د کور خوا ته وکتل. په دواړو لاسونو یې خپله لمنه ونیوله او په وارخطا غږ یې راته وویل دا لمن قرآن ومنه. مور او پلار به دې څه فکر کوي؟ په ګلانو مې ځکه چوله بنده کړه چې تا ونه وینم. چمن مې د سهار له خوا ونرېبه چې ته هلته ناسته یې. ما ویل چې سترګې مې در وانه وړي، پردی ناموس یې. ژړا مې په ستنې کې بنده سوه. یوه شېبه مې ورته وکتل. د هغه په سترګو کې ویره وحشت سره راټول و، خو په خواره خوله یې وویل ځم چې دا سړک پرېمینځم، ځم. نجلۍ غلی شوه، وښورېده او ستونې ستخ پرېوته. چې هغې نجلۍ خپل زنګون ته وکتل. په زنګانه باندې د کمیس پرته لمن په اوښکو لنده وه. د نجلۍ غږ یې واورېد. په سبا چې د باندې ووتم په چمن کې هېڅوک نه و. نه پوهېږم چې ولې مې زړه راته نیولی ویلسېد. داسې ومه لکه چې کومه ورکه مې سوي وي. بې له دې نه چې د کتاب پاڼې راواړوم، بېرته مې په خپل ځای کښېښود او په چمن کې مې قدم وهل غوره وګڼل. خو کله ناکله به مې بې اختیاره د انګړ دروازې خواته مغزی ورکوږ سو. ټوله ورځ مې چرت خټه و، ټیکه نه راتله. ما ته کله پخوا داسې احساس نه و پیدا سوی. د شپې مې هم سر درد کاوه او تر ډېره خوب نه راته. سهار یو څه ناوخته له خوبه راپاڅېدم. له پاسه مې انګړ ته وکتل. نه پوهېږم چې ولې مې د خوښۍ احساس وکړ. ټیکري ته مې لاس ور وغځاوه او په لومړي ځل په پټ سر انګړ ته ووتم. هغه د مڼې د ونې سیوري ته ناست و او سره نه یې خوړه. له خولې مې بې اختیاره ووتل زه ډېره بخښنه غواړم. زه خیر دی، پروا نه کوي. یوه شېبه دواړه غلي وو. د له ډوډۍ نه غټه ګوله جوړه کړه. بیا یې د چای غوړپ ورپسې وکړ او په ټکه خوله یې وویل چای او ډوډۍ دې مور راته راوړه، هغه ډېره مهربانه ده. ستا مور به هم مهربانه وي. واه، څه معنا؟ هغه مړه ده. وبخښه. پروا نه کوي. هغه پیاله له چای ور ډکه کړه او بې له دې چې راته وګوري ویې ویل مور نه لرم، پلار مې هم پور پرې کړی.
دوه کوچني خویندې را ترغاړې دي. هغوی ستا سره اوسېږي؟ نه په کلي کې دی، له خپله ناسره، خو زه د هغوی لپاره کار کوم. سهار دلته راځم او نوره ورځ مې په ریډۍ کې میوه خرڅوم. په خوشحالۍ مې وویل ښه نو داسې چې ده له خپلې ډېرې څخه موږ ته هم کور ته میوه راوړه. ده وخندل. سمه ده له دې هیسته به هر سهار میوه درته راوړم. ده رښتیا ویل. په سهار د څوکۍ تر څنګ د میوې کڅوړه ایښې وه او دی د ګلانو په پرې کولو بوخت و. پورته کوټې ته وختم. د غاړې له بکس څخه مې په سلګونه راواخیستل. انګړ ته ولاړم او پیسې مې ورته ونیولې، خو د یو سلګون ور واخیست، جیب ته یې لاس کړ او څه ماتې روپۍ یې راته ونیولې. ما وویل پروا نه کوي، خدای په خبره کې راولوېد. نه ما خپل حق را وګرځوه، یوازې 10 روپۍ مې ګټه در باندې کړې ده. د میوې راوړل راته ښه و، ځکه د پیسو د ورکولو په مهال به له هغه سره د خبرو پلمه راته جوړېدله. د هغه خبرو خوند راکوه، خندا یې په زړه پورې وه، خو ده به ډېرې خبرې نه کولې. په کوم سهار چې به رانغی نو ټوله ورځ به مې د خولې خوند بد و. جلۍ یوه شېبه غلې شوه. د ښۍ سترګې له کونج څخه یې اوښکه ورغړېده او د غوږ له پاسه یې په ګڼو ویښتو کې پټه شوه. ورو یې وویل پوهېږې زه مینه سوې یم. هغې یو سوړ اسویلی ویست او زیاته یې کړه یو سهار مې ورته وویل ولې واده نه کوې؟ په خندا یې وویل ولور غواړي زه خو وسه نه لرم. بې له دې چې راته وګوري شونډې موسکۍ سوې. ښاري نجلۍ؟ په بیړه مې وویل زه یو داسې نجلۍ پېژنم، هم لوستې ده، هم شتمنه ده او هم د ښې کورنۍ ده. غواړي چې له تا سره واده وکړي؟ ده وخندل، ټیټ سو او د ګل د بوټي یوه ماته لښته یې په بیاتي غوڅه کړه. په خندا یې وویل دا لیونۍ څوک ده؟ ولې به لیونۍ وي؟ لیونۍ توره وي که سپینه؟ ټوکې نه کوم، رښتیا وایم. عجب سړی ده. زه پوه سوم چې وروستی ټکی مې په ډېر جدیت سره له خولې ووت، ځکه چې هغه راته کتل او څېره یې نیولې غوندې وه. یوه شېبه غلی و او وروستی په حیرانتیا سره وپوښتل زه یې لیدلی یم؟ هو، ستا له ژوند څخه هم خبره ده. حیرانتیا یې 2 چنده سوه. خندا ورغله او ښه شېبه یې وخندل. په خندا خندا کې یې وویل په لیونۍ مې اړوې که څنګه؟ دا ویل چې هغه زما له ژونده څه خبر ده. هغه یو سوړ اسویلی ویست، یو داسې اسویلی چې ما ویل د ونې د راځړېدلو پاڼو څخه به لوګي پورته کړي. یوه خبره یې له خولې ووته. د هغه خبره زما په زړه کې یوه نرۍ څړیکه تېره کړه. شونډې یې خوځېدلې خو ما څه نه اورېدل. نه پوهېږم چې څه به مې ویلي وي او که نه. څنګه به له هغه ځای څخه راولاړه سوې یم چې یو وخت مې ځان ته پام سو. په همدې کټ کې پړمخې پرته وم او په اوښکو مې د بالښت پوښ لوند و. نجلۍ غلې شوه، خپلې پښې ور ټولې کړې کښېناسته. د هغې د سترګو اوږده باڼه د ډېرو اوښکو له لاسه یو ځل بیا د پردې تر څنګ ودرېده او په داسې حال کې چې د باندې یې کتل شونډې یې ورپېدې. له هغې ورځې وروسته بیا نه یم ورکښته سوې. یوازې ورته ګورم او د غم پیټۍ درنوم. مینه څومره ظالم نوم دی. نجلۍ غلې شوه، خپلو لاسو ته یې وکتل. د ښي لاس طلایي بنګړی یې پورته کش کړ. بنګړی یې څنګلې ته نږدې ونښت. ورو یې وویل مینې داسې خواره کړم، خندا یې راڅخه واخیسته، ملګري راڅخه خوابدې سوې، درسونه مې هېر سول، خوب و خوراک یې راباندې حرام کړ او
مور او پلار مې خوابدي کړل. ان کوچنی ورور مې چې له ځانه ډېر راباندې ګران و په څه بیړه ووهه. نجلۍ یو ځل بیا غلې شوه، شونډې یې سره سریښې وې، خو په اننګو کې یې یوې اوښکې په بلې پسې منډې وهلې. د پخوا په څېر یې انګړ ته کتل، ورو یې وویل: څه وکړم؟ په زیارتونو وګرځېدم، تعویضونه مې په غاړه کړل، خدای ته مې وژړل، خو هېڅ ګټه یې ونه کړه. هغه زما د زړه څخه ونه ووت. زه حاضره یم چې په خپلې هستۍ او نېستۍ خپل پخوانی ژوند واخلم، خو نه یې شم ترلاسه کولی. ته پوهېږې چې د هغه وروستۍ خبره څه وه؟ نه یې مین دی، په خپل یوې کلیوالې زړه بایللی. چې هغې نجلۍ وازه خوله نیولې وه، په سترګو کې یې اوښکې رغړېدلې، خو څه یې ونه ویل. د نجلۍ شونډې وخوځېدې. منی را روان دی، دی به ولاړ شي، چمن به زیړ شي، پاڼې به توی شي، خو زه نه پوهېږم چې زما د ژوند پاڼه به په خپل ځای پاتې سي او که نه.